پکاله کې چې مسلکی کرکټ تر سره کوي د گریډ 1 درسنګ گریډ 2 سیالي هم تر سره کړی دي چې خپله کې ځای درلای دي بریټکون کې بیټسمن دی وکټ ساتونکی هم دی د خوخه لوبغاړی ویرات کولی دی د ویرات کولی په سٹایل تو بهنه هم تر سره کوي افغان کرکټ اپډیټ چینل مینوالو د انتظار شیبه مو پای تر سره مو سي درته معرفي کوم دا ځوان لوبغاړی رحمان الله زرمتی دی رحمان الله زرمتی واقعا یو با استعداد لوبغاړی دی تاسو په دې ویډیو کې د نوموړي تو بهنه ننداره کړی نوموړي څومره خاصه تو بهنه تر سره کوي کچې د افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن چارواکي نوموړي ته چانس ورکړي زه باور لرم نوموړي به ډیر مخکې راشي ځکه نوموړي د ډیر لوړ استعداد څخه برخمن لوبغاړی دی خو فقط چانس ته اړتیا لري د افغان کرکټ اپډیټ چینل مشرتابه د کرکټ بورډ سلیکشن چارواکو تر څنګ په سوداګرو باندې غږ کوي تر څو دغه شان لوبغاړو لپاره دوی لیګونه جوړ کړي ځکه د همدې لیګونو له برکته دا لوبغاړي ډېر مخکې راتلی شي ځکه څومره چې دوی لوبیږي هغومره به ښځه لیږي څومره چې ښځه لیږي هغومره به د افغانستان لپاره ښه وي ځکه همدا لوبغاړي د اوسنیو لوبغاړو ځای ناستې ټاکل کیږي کرکټ مینوالو د نوموړي د توپ وهنې به مو خوند اخیستی وي اوس تاسو د نوموړي توپ نیونه ننداره کړئ چې نوموړی څومره ښایسته توپ نیونه ترسره کوي که چېرته نوموړي ته پاملرنه وشي زه باور لرم نوموړی به ډېر څه وکړي ځکه نوموړی د ډېر لوړ استعداد څخه برخمن لوبغاړی دی